الرحمن الرحیم. راځو په مایکروسافټ ورډ کې چې نن دریم نمبر ټیپ شروع کوو. ډیزاین دی. ډیزاین خپله د نوم نه ځای دی چې ډیزاین معنا سټایل ده. لکه ده کې ګوره اول تیمز شو او بل چې کوم ګروپ دی په نوم د ډاکومنټ فارمیټینګ دی. ډاکومنټ فارمیټینګ خپله ډاکومنټ ته یو ډیزاین ورکول، فارمیټونه یې د ډاکومنټ. مثال دا تیمز اول ګوره اپلای کومه. دا تیمز خپله مثال د باطن کې چې د لیکلو کم زمینه ده، کم فارمیټ دا چینج کوي. لکه دلته ګوره سټیکس لیکم، صحیح شو. کنټرول ا خو دې نه مخکې دې پیج ته یو کلر ورکوم چې دلته دا د دې ډیزاینونه به ښکاره شي. مثال کنټرول دا مې انتخاب ګوره تیمز دي، نو په دې ته کوم تیمز په دې ټیکس باندې اپلای کوي. ګوره دا تیمز خپله مثال باطن چې دې کوم یو هغه سټایل دی بدلوي. خو دا پاور پوینټ کې مونږ او تاسو صحیح پیژنو. ګوره تیمز دي، ګوره دا کم رقم تیمز اپلای کوي. دلته مثال مونږ او تاسو دا تیمز ورکولی شو. دلته پاور پوینټ کې ګوره اگزامپل در کوم، پاور پوینټ راخلم. دا تیمز اصل ګوره دا تیمز دي ټوله. مثال په پاور پوینټ کې مونږ او تاسو سره سلایډ وي، دې سلایډ ته یو ډیزاین ورکړي. نو ډیزاین ته راشه، دلته ډیزاین ټیپ دی، ګوره دلته هم مثال ته راځم، ډیزاین ټیپ باندې کلیک کوم. دلته ګوره دا تیمز دي، ګوره دا تیمز ګوره خپله ګوره دغسې دا په سلایډ باندې اپلای کېږي. ګوره دا تیمز سټایلونه دي. خو هلته ورډ کې مونږ او تاسو صحیح نه ښایي، دا اصل پاور پوینټ کې ګوره صحیح شو کوي. دلته ګوره یو بل نوی هغه پریزنټیشن هم کنټرول ا نه، ګوره دا تیمز خپله چې مونږ او تاسو اپلای کوو. دا ګوره ټیکس هم بدلوي او هر څه بیکګراونډ هر څه بدلوي. نو همدغسې دا تیمز هم دي، په بیکګراونډ کې د ټیکس اپلای کېږي. دا مونږ او تاسو ګوره په ټیکس باندې څه کولی شو، اپلای کولی شو. دا تیمز دي. یا داسې یو شیپ واخلو، په هغه باندې ګوره د ډاکومنټ هر څه بدل شو. داسې په یو شیپ هم دا ټیسټ کولی شو. مثال یو شیپ دلته واخلو، ګوره د تیمز بدلې. دلته راشه ډیزاین ته راشه، ګوره کم رقم تیمز ورکړي. ګوره دا خپله تیمز دي، ګوره په شیپ باندې صحیح ښکاري. یا دلته راشو انسرټ ته راشو، په ټیکس باکس یې هم اپلای کولی شو چې لیکلو دپاره استعمالوي. دلته یو ټیکس باکس ډرا کوم، لاندې سټیکس لیکم، دننه پکې سټیکس لیکم، صحیح شو. دې ټیکس باکس باندې ته کوم رقم تیم سټایل اپلای کې. ډیزاین ته راشه، ګوره دا تیم سټایلونه دي، ګوره دغسې اپلای کولی شو. ګوره په شیپ باندې څه کېږي، اپلای کېږي. دا مختلف سټایلز دي. بل ریسیټ تیمز فرام ټمپلیټس. ریسیټ دا معنا دا تیمز ته راوستو. مثال ریسیټ کوې، نو په ریسیټ باندې کلیک کړه، ګوره خپل اول حالت ته یې راولي. همداسې بلې لیکلي دي، ګوره براوز فور تیمز. مثال سیف کرنټ تیم، دغه تیمز مونږ او تاسو دلته پاور پوینټ ته راغو، دا تیم سټایل هم خوښ شو، صحیح شو. دا تیمز مونږ او تاسو مثال دغه سټایل څه کوو، سیف کوو یا ځان سره. نو فایل ته راځو، په فایل کې څه باندې کلیک کوو، سیو از، بیا په څه کلیک کوو، براوزر. بیا راځو په ډیسکټاپ، دا تیمز دلته سیف کوو، د تیمز فارمیټ کې سیف کوو، پاور پوینټ ټمپلیټس دا مې انتخاب کو، سیو مې کو. دا اوس ګوره دا یو تیمز فارمیټ ده کې ما څه کو، سیو مې کو ځان سره. دلته وګوره دا تیمز شو، په ډیسکټاپ سیف شو. چیرته یوزر فایل، ډاکومنټ نه دلته اوس خیر بیا به اپلای کړو. دلته به اوس ښه چې کوم ځای کې سیف شوی، په ډاکومنټ کسټم آفس ټمپلیټ. دلته راځو په ډاکومنټ کې کسټم آفس ټمپلیټس. دا وګوره صحیح شو. دا تیمز مونږ سیف کو. اوس دا تیمز ته غواړي چې دلته یې څه کړي، په دغلته یې راولي، په دې ورډ کې په دې ټیکس باکس یې اپلای کړي. نو راشه دلته براوز فور تیمز باندې کلیک کړه. مثال تیمز چیرته درته یم چې کسټم آفس ټمپلیټس کوم یو دی، دا دی، اوپن یې کړه. نو ګوره هماغه تیمز فارمیټ په دې څه شو، اپلای شو. یا خپله دلته تا کوم تیمز فارمیټ انتخاب کو، دا یو دغه فارمیټ ته سیف کوې په کوم ځای کې. نو دلته به راشه په څه به کلیک کړي، سیف کرنټ تیمز. دا خپله دې دپاره استعمالېږي دا تیمز. بل ډاکومنټ فارمیټ دی. ګوره ډاکومنټ فارمیټ، مثال ډاکومنټ کې مونږ او تاسو دلته راغو، سټیکس هم ولیکو، کمپیوټره لاندې هم سټیکس ولیکه، مساویه رنډي کا، اوس شروع کا، اوس بند. دا کلي والا کل فکر به ځه.
مثال ته راځم ګوره دا انتخاب مې کول کنټرول 1 هیډینګ 1 صحیح دی. اوس دلته ګوره په دې ډاکومنټ باندې کوم رقم سټایل انتخاب او په کوم رقم ډیزاین په اپلای کوئ. ډاکومنټ فارمیټونه دي کنه ګوره دا رقم فارمیټ دا رقم فارمیټ دا رقم دا ګوره خپل کمپنۍ جوړ کړی دي. کوم رقم فارمیټ چې په ډاکومنټ باندې اپلای کې دیز نه ورته انتخاب وکړه. هر سټایل چې د ډاکومنټ خوښي دیز نه پیسه کا کلیک کوا. بیا دلته چې ته کوم تیمز اپلای کې دی هر یو تیمز کې ځان لپاره ډاکومنټ فارمیټونه هر یو ځان لپاره لري. هر فارمیټ کې ځان لپاره څه شی دی ډیزاین هغه دی ډاکومنټ فارمیټونه دي. هر یو ډاکومنټ فارمیټ چې په کارو په ټیکس اپلای کوي نو دلته نه په اپلای کولای شي. ګوره هر یو سټایل چې وي دیز نه پیسه کوي اپلای کوي. ګوره دا ډیزاین نه دی. همداسې دلته ریسیټ هم دا معنا څه دې نه مخکې چې کوم سټایل دی هغه راوله یا سیف از ا نیو سټایل سیټ دلته دا دی تخپله دا سټایل چې تا ورکړی دا سیف کې دلته سیف کولی شي. کلر دی مثال ګوره دی پیج ته کلر ورکومه دغسې مثال کلر هم ورکولی شي. ګوره دا تیمز کلر دی خپله ډاکومنټ کلرونه دي ګوره په هیډینګ باندې اپلای کېږي. هر یو سټایل چې هم خوښ دي نه کلر پې اپلای کوي. فنډ دی فنډ خو پیژنې که نه د ټکس فارمیټ بدلی ګوره کوم رقم فنډ ورته انتخاب هر یو ډاکومنټ فارمیټینګ کې ځان ته دا فنډ سټایلونه دي. ګوره کوم رقم فنډ سټایل چې په ټکس اپلای کې دیز نه اپلای کولی شي. کسټم فنډ دی په دې خو مثال دیز نه هم اپلای کولی شي. هر یو فنډ سټایل چې په کار وي هیډینګ دپاره ساخلي او باډي ټکس دپاره سالي. همداسې پروګراف سپیسینګ دی. پروګراف منځ کې څومره فاصله غواړي دا ګوره نو سپیسینګ نو پروګراف سپیسینګ فاصله به ختم شي یا کمپیکټ سټایل فاصله غواړي یا ټایټ یا اوپن یا ریلیکس یا ډبل یا کسټم تریشه دا تاسو ویلی دی. مثال ګورئ دلته ریشئ اما پروګراف بټن کې ټول ویلی دی. دلته ګوره لیفټ او باټم او الاینمنټ شو بیفور شو آفټر شو دا ټول تاسو پوهیږئ. همداسې که دلته ریشو افیکټ دی افیکټ خپل اثر ته وایي دا په شیپ اپلای کېږي. مثال په شیپ ته یو افیکټ ورکړې دلته راغی یو شیپ دې رسم کو صحیح شو. دې شیپ ته کوم افیکټ ورکړې ډیزاین ته ریشه افیکټس دي. هر یو افیکټ چې تاسو اپلای کول غواړئ دلته په شیپ باندې څه کولی شئ ګوره اپلای کولی شئ. مختلف افیکټس دي دې شیپ باندې ګوره اکثر اپلای کېږي چینج کېږي شیپ ورسره. همداسې سیټ از ډیفالټ مثال زه غواړم چې هر وخت ډاکومنټ اوپن کړم زما ډاکومنټ فارمیټ دې کوم یو وي دا یو دی. پروګراف مینس کې څومره کومه فاصله وي ډبله او فنډ کوم سټایل کې وي دا یعنې دا تاسو دا سیټینګ ته ډیفالټ کې هر یو ډاکومنټ چې اوپن کې دا سیټینګ دی پی وي نو په سبا کلیک کې سیټ از ا ډیفالټ دې کې خو مشکل نشته دی. واټر مارک بیک ګراوند ته وایي. بیک ګراوند کې خو عنوانونه لیدلي که نه هغه لکه چپټر کې د کورس نوم یاد او استاد نوم یاد او څه نوم ورکول شوی دا ټول عنوانونه چې بیک ګراوند کې ورکول کېږي د څه په ذریعه ورکول کېږي واټر مارک. مثال ته هم څه ټکس ولیکه صحیح شو. مثال 500 پروګرافه دته واټر مارک ورکې دلته راشه ګوره واټر مارک سټایلز دي تیار کمپنۍ جوړ کړي دي. دا واټر مارکس ورکې ګوره دا تیار هیډینګز دي کمپنۍ ګوره ورته مثال ورکې ډو نوټ کاپي دا هم ګوره واټر مارک دی. ګوره بیک ګراوند کې راغو دا خپله واټر مارک شو. دا واټر مارک نه ورکې راشه دلته نور چې دي کوم کمپنۍ جوړ کړي دي هر یو چې خوښې دي نه ورته څه کوي انتخابوي. ارجنټ دی ګوره دا هم یو واټر مارک شو دا هم داسې ورکولی شي. دا خو کمپنۍ جوړ کړي د خپل یو خوښې واټر مارک چې ورکوي. آفیس مور واټر مارک فرام آفیس ډاټ کام آفیس انټرنیټ صفحې نه رالي واټر مارک راغستلی شي. کسټم واټر مارک په خپله خوښه یو واټر مارک. واټر مارک یو ټکس یو پکچر وي. اکثره خلک ټکس ورکوي اکثره خلک لوګو ورکوي. نو که غواړي چې ټکس ورکړي نو ټکس کې به څه انتخاب یې ټکس واټر مارک. ګوره ټکس واټر مارک سره دا لاندې خبرې ټولې ټکس واټر مارک سره درته وایي لیکل کې په کومه ژبه کې انګلیش ښه ټکس څه لیکل غواړي زه ورته یم چېرې الحرمین ورته ولیکه. ښه فنډ سټایل څنګه غواړي زه ورته یم چېرې فنډ سټایل دی دا وي. لیکلو سایز څومره غواړي واټر مارک زه ورته یم چېرې 450 وي. اپلای کا او کلوز که تاسو وګورئ واټر مارک اپلای شو او که نه ګورئ بیک ګراوند کې څه لیکلي ودرېږه لږ به سایز درته غټ کړم. کسټم واټر مارک مثال سایز به یې لږ ورته زیات کړو دا دی دلته راشه سایز یې واله 90 او کلر به یې ورته بدل کړو کلر یې واله سور بس اپلای کا کلوز کا ګوره دا واټر مارک راغو که نه یعنې دا واټر مارک موږ او تاسو کو خپله جوړ کړو. کسټم واټر مارک ته راشه ګوره سایز یې زیات دی فنډ سټایل کلر دا ډیګنل او هوریزنټلي سمانه اوس په دې سټایل دی دا واټر مارک که نه ورته هم ډیګنل سټایل دا ګوره ډیګنل سټایل شو په دې سټایل یې غواړي
یا غواړې ریزنټلی سټایل نو دلته راشه کسټم واټر مارک ته هریزنټلی سټایل هم غواړې سیمی ټرانسپرنټ دا ټیکس لږ خیره ده که نه ته ورته چې تیز که چې کیسه که اپلای که ګوره ټیکس تیز شو او که نه وایي چې نه ټرانسپرنسي کمه کې لږ رنګ کم کې نو اپلای که ګوره ټرانسپرنټ شو پکچر غواړي پکچر واټر مارک ته راشه نو واټر مارک څه کار کوي واټر مارک به څه شي ختم بشي پکچر واټر مارک یو پکچر ته اوس راوصل غواړي واټر مارک ته پکچر ته راشه سلیکټ پکچر ورک آفلاین مثال پکچر چیرته درته یم چېرې په ډي ډرایو کې مثال ورته یم الحرمین معلومات دغه لوګو دا بیکګراونډ کې راوله انزرټ کا اوکې که نو ګوره هماغه لوګو بیکګراونډ کې راغه او که نه وګورئ همداسې که ته غواړې چې ګورئ لوګو او ټکس یو ځای ګوره نه راځي دې ته ښه متوجه اوسئ چې یو کاروئ نو بل به غیر فعالېږي اوس پکچر خو انتخاب کړو سکیل دې څومره غواړي یعنی سایز یې زه ورته یم سکیل 100% ده که اپلای که اوس وګورئ سکیل 100 شو که نه سایز یې وګورئ وړوکی شو که نه نور هم سکیل کمول غواړي دلته راشه سکیل دیز نه نور هم کمولی شي واش آوټ عکس خیره دی که نه زه ورته یم تیز که واش آوټ که اپلای که کلوز که ګوره اوس لږ تیز شو او که نه واش آوټ نو دا واټر مارک خپله دې دپاره استعمالېږي چې بیکګراونډ کې څه ټکس یا پکچر راوستول غواړي نو واټر مارک خو پوه شي واټر مارک ختموي او ریموو واټر مارک دا کار کوي واټر مارک څه کوي د منځه وړي ریموو او سیف سلیکشن باندې خو پوهېږئ پیج کلر شو ورکې ته رنګ ورکو کم کلر چې پیج کلر ته کم کلر ورکې دیز نه ورته کلر څه کا انتخاب کا اوس کنټرول پی وګوره دا کلر اکثره وخت پرنټ کې نه راځي دا ګوره پرنټیبل نه چې کله آپشن کې په ډسپلی کې بیکګراونډ پرنټ بیکګراونډ کلر ان امیج ته ټیک مارک نه وي اوکې کا بیا به دا بیکګراونډ په پرنټ کې نه راځي په سکرین دا پرنټ کې هغه په لیاوټ شکل کې به ورته ښیي خو کلر دا به پرنټ کې نه راځي ته غواړې چې نه دا پرنټ کې به راشي چاپ هم شي آپشن ته به بیا راځي او دلته به ډسپلی ته او دلته په څه ټیک مارک ته لګې پرنټ بیکګراونډ کلر ان امیج اوکې کا بیا به دا څه کار کوي پرنټ کې به هم راځي همداسې کلرونه دیز نه یو چینج کولی شي کم کلر چې خوښي د نو کلر ختموي مور کلر ته راشه نور رنګونه ورکو ته انتخابولی شي اوکې که همداسې که دلته راشو فل دی فل افیکټس دي ګریډینټ څه معنی څو رنګه چې یوان کلر چې وي یو ټو کلر ټو لکه زه ورته یم بیکګراونډ د ټو کلر وي یو د مثال سور وي بل د کم وي زیړ دی وي دا وګورئ زیړ هم انتخاب کړو اوکې که اوس بیکګراونډ څو کلره شو دوه شوه او که نه همداسې راشه دلته فایل افیکټس ته ګورئ بل لیکلي پریسیټ دی پریسیټ دا سټایلونه دي ګوره کلر دوه کلر دي که نه نو په کوم سټایل کې غواړې په دې نایټي سټایل کې غواړې ډارک بریک غواړې دا ګوره خپله هریزن دی که څه شی دی همداسې لیټ سنسیټ غواړې یا ډیسټ غواړې کوم یو سټایل چې همدلته خوښې ورته انتخابوئ یا کروم سټایل غواړې بیا دې کې ګورئ دا سټایل تاسو مثال انتخاب کو دا سټایل مثال انتخاب کو صحیح شو دې کې ګورئ دا کلرونه هریزنټلی دي که نه ورته هریزنټلی مه کوه دلته راشه فایل افیکټ ته ورټیکلی غواړې په دې سټایل کې ورټیکلی سټایل یا دلته راشه فایل افیکټ ته راشه نور مختلف سټایلونه دیګنل ډاون فل اپ دا دی روټیټ فلز افیکټ وذ شیپ کله چې عکس روټیټ کوو نو کلر روټیټ شي او که نه ټیکسټوال سټایل دی دا هم شیپ کې درته ورکړي درته دا ویلي دي دغسې ټیکسټوال سټایل هم پیج بیکګراونډ ته ورکوئ یا دلته راشئ پیټرنز دي لکه څو رنګونه داسې بوجې رنګونه دي ګوره یو فورګراونډ دی او بیکګراونډ دې کې اوس څه فرق دی ګورئ دا فورګراونډ چې دی دا د عکس د پاسه چې کوم رنګ وي فورګراونډ چې دی بیکګراونډ کلر چې زمینه کې وي اوس ګوره هلته موږ او تاسو دا پریسیټ سټایل واغوستو دې پریسیټ کې موږ او تاسو سره دوه کلر دي ګوره فورګراونډ کلر زیات شو او بیکګراونډ کلر مثال په طور نیله اخلمه اوس خپله پې پوهېږئ ګوره اوکې دا نقطې ګوره پاس دي که نه دا وګوره نقطې زیړ رنګ دا کم کلر شو فورګراونډ دا نیله رنګ د دې شاته دی که نه دا کم کلر شو بیکګراونډ همداسې که دلته راشو پکچر ورکې یعنې هغه پیج بیکګراونډ ته رنګ نه ورکې پکچر ورکې نو سلیکټ پکچر ته راشه ورک هغه ته پکچر ته دلته پکچر انتخاب کوه اوکې که ګوره پکچر یې واغوستو او که نه پکچر ولې تکرار راغو ځکه پکچر سایز څه دی وړوکی دی دلته ګورئ بل فل سایز پکچر اخلو مثال ورک آفلاین ته راځو دلته راځو مثال د پکچرز ته دا مثال دلته راځو سمپل پکچر ته دا پکچر مې واخیسته ګوره دا اوس ټول بیکګراونډ کې راغو که نه تکرار رانغو چې کله چې کوم عکس راشي تکرار نو ته به پوه شي دا عکس څه دی
وړو کې دی لوګ پکچر اسپیکټ روټیټ دا هم درته پکچر صدا شي فون سره د عکس روټیټ شي یا د روټیټ نشي همداسې راځو دلته یو د پیج بارډر ورکې ته بارډر ورکو مثال موږ تاسو دلته راځو پکچر بارډر لکه خطکشي غوندې بارډرونه دي دلته راشه ډیزاین ته پیج بارډر ته راشه پیج ګوره دلته دوه رقمه بارډر دي یو بارډر دی یو پکچر بارډر پیج بارډر دی پیج بارډر ورکې ته بارډر ورکوي او بارډر څه ته بارډر ورکوي لیکلو ته نو ګورځو ورته یم یاره پیج بارډر ته مثال کوم سټایل انتخاب یا دا سټایل صحیح شو او ټکس بارډر ته کوم سټایل انتخاب یا دا سټایل اوکې کنه ګوره دواړو بارډر واغوستو کنه ټکس ګوره بارډر کې رانه وو دا ټکس بارډر بالا راځي د ټکس څلور خوا ته چې کله ته ټکس څه کې انتخاب کې اوس کنټرولر زه غواړم صرف ټکس ته بارډر ورکړم نو بارډرز باندې به کلیک کوم کوم رقم بارډر ورکړه دا رقم اوکې که ګوره اوس بارډر څه واغوسته ټکس پیج ته بارډر ورکړه نو پیج بارډر ته راشه بارډر په کوم سټایل انتخاب یې زه ورته یم دا سټایل اوکې که اوس دا کوم بارډر شو پیج بارډر شو نو که سبا څوک پوښتنه وکړي چې بارډر څه دپاره استعمالېږي پیج بارډر ورکې ته بارډر او بارډر څه ته بارډر ورکوي ټکس ته نن معنا بارډر څه کا ختم کا دا ګور نن مې انتخاب کو اوکې که بارډر ختم شو که نه بیا که دلته راشو پیج بارډر ته همدا باپشنونه پیج بارډر سره ورته وایم ګورئ باکس سټایل بارډر په کوم سټایل کې غواړئ باکس ګوره باکس مثال بارډر سټایل انتخاب کو بارډر باکس سټایل کې راغو که نه یا ته غواړې چې شیډو سټایل کې بارډر غواړې شیډو اوکې که ګوره بارډر په کوم سټایل کې راغو شیډو یا ته ورته چې نه 3D سټایل کې بارډر غواړې اوکې که دا کوم سټایل کې شو 3D یا کسټم په خپله خوښه مثال زه ور درته کسټم کې سړی او کس وایي چېرې د ورکې ټاپ اینډ باټم ته د بارډر نه وي لیفټ او رایټ ته دې وي نو بیا به کسټم انتخاب کې دلته به راشي په ټاپ به کلیک کړي او دلته به راشي په څه به کلیک کړي باټم اوکې که نو څه ګورئ د پکچر ټاپ اینډ باټم ته بارډر شته نه یا درته وایي چې نه په ټاپ اینډ باټم ته دې لیفټ او رایټ ته دې نه وي نو کسټم به انتخاب کې دلته به راشي ټاپ به هم کلیک کړي او دلته به راشي څه به هم کلیک کړي باټم زه ورته یم چې لیفټ ته دې نه وي او رایټ ته دې نه وي دا واره لیفټ او دا واره رایټ اوکې که نو تاسو اوس وګورئ ټاپ اینډ باټم ته بارډر شته او لیفټ او رایټ نه څه شو ختم شو دا کسټم کلمه چې هر وخت کمپیوټر کې راځي دا کسټم دا معنا چې په خپله خوښه اوس بارډر د انتخاب کو بارډر ته کم کلر ورکړئ زه ورته یم سور کلر بارډر سایز څومره غواړي ویټ یې څومره غواړي دومره اوکې که ګوره کلر یې واغوستلو دا والا لیفټ اینډ رایټ اوکې که اوس وګورئ مثال بارډر د په دې سټایل کې بارډر کلر د مثال سور وي او ویټ د بارډر څومره وي دومره اوکې که ګوره بارډر ته مې یو سټایل ورکړو که نه بارډر ته ته د دې سټایل په بارډر نه غواړې سټایل ته آرټس غواړې رسمونه بارډر کې غواړې نو داسې آرټس هم ورکولی شي ګوره کوم رقم آرټس پیج بارډر ته غواړې هماغه انتخاب کوه پیسې کېږي اپلای کېږي به دا آرټس چې دا صرف پیج بارډر سره دی ګوره هغه ټکس بارډر سره نشته دی نو دغسې ټکس بارډر کې هم دا خبرې دي بارډر څومره غواړې کلر څومره غواړې دکې هم کسټم انتخابولی شي همداسې که دلته راشو اپلای ټو آپشن دې کې څه مشکل شته اپلای ټو کې ګوره دس ډاکومنټ دس سیکشن فرست پیج اونلی او دس سیکشن آل ایکسپټډ فرست پیج مثال ګوره موږ او تاسو ټکس ولیکه صحیح شو اوس څه ورته یم چې دا بارډر ورکه ټولو ورک ته ورکه چې په دې ډاکومنټ کې څومره ورک دي هغه ټول ته څه که بارډر ورکه نو پیج بارډر ته به راشي او دلته مثال بارډر د ورته انتخاب کو دا سټایل نو هول ډاکومنټ که انتخاب یې اوکې که و څومره ورکې چې په دې ډاکومنټ کې دي هغه ټول به څه والي بارډر به والي اوس دلته ګورې دا فرست پیج څه معنا فرست دس سیکشن مې درته ویل چې دا به په لی آوټ کې ویو دلته سیکشن برخې ته وایي مثال ګورې موږ او تاسو اوله ورکه کې څه ټکس ولیکه دې ورکې ته هم دا بارډر ورکو صحیح شو دا بارډر هم ورکو اوس یو کس درته وایي چې دویمه ورکه واخله هغه ته بارډر باید ته څه ورکې دغه آرټس ورکه نو دلته ته داسې نشي کولی چې دویمه ورکه والې چې دویمه ورکه ته واخلې او څنګه دا پیج بارډر بدل کړي مثال آرټس ورکې ډایرکټ به د اولې ورکې هم ورسره بدل شي درته وایي نه چې د اولې ورکې د همدا بارډر صحیح دی د دویمه ورکې ته آرټ سټایل ورکه نو دې دپاره وایي چې ته راشي سیکشن به بدل کړي نیکسټ پیج والا څه بدل شو سیکشن ډیزاین ته راشي زه ورته یم چېرې پیج بارډر کې زه ورته یم چې د دویمې ورکې ته څه ورکه دغه آرټ سټایل ورکه خو کوم سیکشنه دس سیکشن اوکې که نو تاسو وګورئ اول او دویمه فرق پیدا کړو که نه
که چېرته ورته وي چې درېیمې واره کې ته بل بارډر ورکړه نو لیاوټ ته به راشي بریک ته نیکسټ پیج زه ورته یم چې درېیمې ته بل بارډر ورکړه نو هماغه خبره پیج بارډر ورته ورکړه چې دا سټایل ورکړه او څه ورته ووایه دس سیکشن اوکې که دې پوښتنو ته هم زیاتره سوچ دا خلک تخنیکونه استعمالوي دا تخنیکونه نه دي خو دغه اپشنونه دي مشکل دی کې شته بل چې دا دس سیکشن فرست پیج اونلی مثال زه ورته یم چېره دلته راځم څه ټکس مې ولیکه مثال موږ تاسو سره ګورو ټوټل څو ورکې شوې مجموع 14 که 18 ورکې شوې زه ورته یم د دې 18 ورکو اولې ورکې ته صرف بارډر ورکړه نورو ته یې مه ورکوه نو راشه ډیزاین ته راشه دلته راشه پیج بارډر ته راشه دلته ورته چېره دس سیکشن فرست پیج اونلی کوم رقم بارډر ورکړه دا رقم اوکې که وګوره اول ورکه بارډر لري نورې لري نه یې لري که نه یا زه ورته یم اپوزیټ اوله ورکه دې ونه لري نورې دې ولري نو تاسو به څه وکئ پیج بارډر ورته یم کوم رقم بارډر ورکوم دا بارډر خو څه ورته انتخاب کړي دس سیکشن آل ایکسپټډ فرست پیج اوکې که ګوره اوله ورکه بارډر نه لري نور به ټول څه کوي نور به ټول ته بارډر لري همداسې پیج ته راځو دلته هم دا کار کوي پروګراف ته بارډر ورکړئ پروګراف ته یې ورکولی شي دې کې خو څه نشته دی پیج بارډر ته ګوره بل راځو آپشنز ته آپشن کې څه خبرې دي مثال بارډر ته انتخاب کو صحیح شو دلته راغو څه ټیک سم ولیکو مثال بارډر دې ورکو ډیزاین ته راغی پیج بارډر مثال دا بارډر ته ورکو صحیح شو دا بارډر د ټاپ اینډ باټم نه څومره فاصله ولري سپیس څومره سپیس دې ولري مارجن سره دلته نه دا فاصله تاسو څه کولی شئ کمولی او زیاتولی شئ ګوره زه کموم مثال د ټاپ نه د صفر اوکې که اوکې که اوس وګورئ ټاپ نه فاصله څه شوه ختمه شوه او که نه مارجن سره فاصله شته نه فاصله زیاته د فاصلې اخري اندازه 40% د دې نه زیات نه کېږي ګوره تر 40 21 ته اوکې که څومره فاصله شوه اوس ټاپ کې 21% داسې دا فاصله کمولی او زیاتولی دیز نه تاسو شئ دې کې څه مشکل شته ګورئ دا بل میجر فرام کې دې کې آپشن د ایج آف پیج د ایج آف پیج سره یو آپشن کار always display front of text اوس تاسو وګورئ بارډر فرنٹ کې دی که ټکس بارډر وګوره د پاسه دی داسې که نه فرنٹ کې دی که نه زه ورته یم دا بیکګراونډ ته که دا بارډر د دې نه ټیک مارک ایسته که اوکې که اوس وګوره څه شی فرنٹ کې شو ټکس نو ته غواړې چې بارډر دې فرنٹ کې وي که ټکس که غواړې چې بارډر دې وي چیک ولګو او که غواړې چې ټکس دې وي چیک ایسته که نه دی سبا به یې درته راوړي اوس نشته راسره بل آپشن ته ګوره دا خو دې سره بیا د میجر فرام کې دې کې ټکس انتخاب و دې سره اوس څو خبرې دي ګورې الاین پروګراف بارډر اینډ ټیبلز ایج وذ پیج بارډر دې ته ټیک مارک هم ولګه اوکې که ګوره څه چلو شو بارډر څه شو د ټکس نه څلور خواو ته راغله یعنې نږدې شو او که نه یعنې دا بارډر د څه څلور خواو ته راغو د ټکس څلور خواو ته راغو ځکه دلته آپشن څه دی ټکس دی واپس ټیک مارک څه کوکې کو الاین څه معنا لږه فاصله به څه شي زیاته وشي الاین به شي همداسې بل لیکلی دي سراونډ مثال ګورئ سراونډ هیډر فوټر هیډر او فوټر خو پېژنئ مثال ته م هیډر ورکو الحرمین صحیح شو ګورئ دا هیډر هم د بارډر پیج بارډر رانیولی او که نه د دې سراونډ هم دی که درته یم چېره پیج بارډر چې دی د هیډر اینډ فوټر ته یې مه ورکوه نو ټکس مې انتخاب کو دې نه مې ټیک مارک کیسه کو دې نه مو اوکې که اوس وګورئ هغه هیډر او فوټر بارډر کې شته نشته که نه همداسې که دلته راشو غواړئ چې راشي نو څه وکړئ ټیک مارک به ولګوئ نور دلته آپشن کې راځو د دې هم دغه آپشنونه دي ګوره ټاپ نه دي څومره لګوي فرام ټکس لکه پیج ته یو بارډر ورکوو دلته ټکس ته سوري مثال دلته راځم مثال کنټرول ا ډیزاین ته راغو ټکس ته یو بارډر ورکو بارډرز دا بارډر صحیح شو اوس دا ټکس فرام ټکس دا بارډر د ټکس سره څومره فاصله ولري دلته راشه بارډرز ته راشه آپشن ته راشه دلته فاصله کمولی او زیاتولی شي فاصله د ټاپ نه څومره ولري د ټک سره د باټم نه د لیفټ نه د رایټ نه او اوکې که نو ګوره فاصله څه شوه زیاته شوه او که نه همداسې که دلته راشو انډو کو واپس شیډینګ دی لیکلو دې کې څه پوښتنه نور نشته دی په نن خو پوهېږئ چې بارډر به څه کېږي اټس ختمېږي به شیډینګ دی لیکلو ته کوم
بیک گراوند کلر ورکې شیډ ورکې ګوره دا سټایل ورکې اوکې که ګوره دا یو شیډینګ شو همداسې کنټرول ا کا دا شیډینګ دی نه خو خپل ورته انتخاب کا ون که مثال دا دی کلرونو هغه سټایل دی وي څومره دی پکې دا کلر استعمال شي په پروګراف دی اپلای شي په څه دی اپلای شي په ټیکس دی اپلای شي دیز نه تاسو انتخابولی شو اوکې که دا ګوره یو شیډینګ شو صحیح شو یعنی دی دا سټایل دی ګوره دا جال جال یو سټایل دی 100% دی جال وي پکې پیټرن دی 100% وي او په پروګراف اپلای کې او که په ټیکس دا کې به انشاءالله څه نه پاتې دا موږ تاسو سره نن ډیزاین ټیپ